Ich muss sehr hoch binnen. Bei mir wurde gesagt, ich muss am Stehung Männer und er war gesund dagegen, den ich voll überfinde. Bei dir wurde gesagt, ich muss am Stehung Männer und er war gesund dagegen, den ich voll überfinde. Adde Baba. Da Puhi, Officer Ortia Abbasina. Auf der Karangi und Kubatukura, Bibiano. Der Dir, Louis, Dari, Dari, Kürze, Kadisir. Auf Turo. Kanano, auf Bibiano, Salamuna, Polizatina. Aber er war da. Kiriyaz munga separiyan tepe ki. Sare da dedi kamil tariyan ki vücudu bu ne uca sare. Bu politi ya ulu isaman gaz kurdu. Gaz malumi ki uçı fizer ale sarami pasar mani las gaz kalede. Gaz malumi ki uçı hapi roo tupa flipi tupi lidi. Gaz malumi ki uçı manzaroi pandai ki diya vakkul kalede. कला पयोजे के कला पर बढ़जे के कला दायिदारा कला जोड़ीदारा कला जीवन रोजवा कला जश्नना कवा कला आपा द जिन्ने द चौके खवंदार सरा द खेर के गरीब पर कार्य के प्रभाव दस्तो देखो शायरी दो नासर देखो बरीनी इधारी नी देखो पाक आर्य में चले माँ कुछ कर रहे बदे खाओ रोजासी बख्तोर अपुआ खलक्ष्ते उस खबर आधार से ना हो बाकी कि मर्गर दोनों सवाई नहीं, पर दोनों भी तरसे ही सरा खलाओ करे दे चुशाते थे वह देवने दे पाते शोए चुसेरा उठते। खबर आधार जरूरा, वही जमाव दी जज्बी ब्याव लिखते, जमाव दी जज्बी ब्याव लिखते हैं उस रंग बांध रोचे ने बुदरा खोस। तो खबर आधार नंदा मर्गर पुहान रखेंगे शहरांडी जो आनंद मरा पुहान और कोले खलक रखेंगे और समग्र मर्गर स्थायी और हक खबर बनाने के पनीर पनीर के दस्ताये निर्देशित पुरुरे वो खबर को जहाँ किताब बता सुनो ऐसे के दूर खबरों के कि पुहारों के लार माता के सरे पोषित चेहरा दसरे समारी और सिंह की दी पढ़े कमाते लोग सर जाते वो खबर که سوک نگی آدی تاسد خبری از اتن خبری ساد جبو رکی تادا جبی نخلاسی او دا نسیات خبر داده که او کام تا بولام که او تیم گونگه که اند جبو تیم چه ده گونگه چه چه ده یعنی خبر پل که خل زونم و سر سوکون تی زیاده و سر روکی زون و سر روکی چه ده شاید خل حالی نشو بری نیو خوستان جبو تیم دوکشان دیگر که تو گوری نپخ پنا خانی خاوره که اپا بل رنگ خاوره که خاطر پنی سمریخ کنه که سون اوز لحول انزه شما پن انزه شما بیا تو برستا غنی کلتون ده که پا دنیا که پی تو پتل بلتا کتا بوله تا پنی ساکی سوک نپری انستا مشک سوک نپری تا کلتور سوک نوی بیاد امین اخوان ستا مشران دی ستا خور را ستا دود دستور دی ستا مشر که سو نکار کرده دی یکیل پا خویاو که کتاسی پا جوار اون کنه دقا کار پا پیریان اون نیشی کنه لکنه من دی مشران نیشی کنه نوچه اگه دا من دولی ستا دا مزگونه دی پیلو خدار اون دی کار پیرون دی این دون دی تا اولی دی فکر کل اون پل حق واری نتا تا با اندو که هم تا با کمیونیس که هم و تا با خطا که هم ولی چه دا دیگه دی اپر کام نروشو که چه دا غنی او تا سان چستا و سهل بلو منگ دا سی کم تا نجوری و نی قبلو و نی مرو و ای کدل تا او سی نجواز بدا خپل جون ور کرو کدل تا او سی نجواز بدا خپل جون ور کرو
ویل په پښتونخوا کې د پښتو نه دې پرسن کې کړی زه ما ته څوک پیژني تا ته څوک پیژني په دې پښتو دې پیژني تا زه په پلازو نه پیژنم تا زه په جریبونو نه پیژنم تا زه په کیش باندې نه پیژنم د کابل سړی که ما ته د رڼه سر وینم په دې پښتو راټول کنه دا هغه سره زما سره نو تاسې یو مننه وکړئ هر څوک چې لپاره د خدای په دې خپله ژبه ټینګ ودرېږي چې دا ژبه د نن ورځ کې که یوه ژبه د نن ورځ په خدای ګواهي چې بل څه یې درک کړي او په دې خلک لګیا دی دا تختۍ دا ډېرې اله پورې را وتختوله دې نه خبره راده که ده چې زمونږ ګل ګل مسلمان چې مونږ خاطرې را وړي دي اوس تېرې جوړېږي هغه په پښتو کې شمایره نه پېژني اغا په کور کې د خور مور او د وراندار او د دې نمونه د پښتو نمونه نه پېژني شماره نه پېژني دا نه پېژني لاندې تسلې تاسو ما کوه هغه میز وبلله هو ویله په کې بیا بچو ته څه خو نه کوله هغه هم د منځه وتښتېده ولې کومه جمعه چې د تجارت جمعه نه وي د ټریک جمعه نه وي د دفتر جمعه نه وي د کتاب جمعه نه وي د نصاب جمعه نه وي په څنګه نشو کړی تاسو څونه کوم دخله کې سره زما چای نه راغله سی پیک کوله سی پیک ته وګوره چې ته د ګلټي د څنډو نه راوځي نو د عامو دریاوه پورې زما په خاورې کې ځي نو تا یې پوښتنه تا له خپلې جېبې تپوس کړی ده چې په دې کې مټریټ نه وي ویشتلی نو چې سهار په وخت باندې خپل غږ ولیکي او خپله خبره ولیکي نو د ورخه تېرې ولې خو بیا نه راځي او بل دا دا خو کوي صحیح مان نه کوي ما دې خاورې نه قرباني ورکړې دې مطلب دا دی چې د دغې سزا څوک راکوي که نه دا ګزه دا میدان ښکلی خلک ناست یې ټول د علم او د پوهې خلک دی په لوی هندوستان کې په 1857 کې یو جنګ ازادي شوې ده او رانی جان صاحب مشري کړې د هغې نه واړه د 1947 پورې د کوم کجاز دی چې خبره کوي ما ته دې مخامخ چې دا ګزه دا میدان کتابونه موجود تاریخ موجود نصاب موجود که زما د قربانۍ ته پوس کې نو د دې ملاکټ نه تپوس وکړه د امبېلې نه تپوس وکړه که د بابۍ نه تپوس وکړه که د سپینتنګي نه لنډه به کړو د غني نه تپوس وکړه د ګټې نه تپوس وکړه د لوټې نه تپوس وکړه ماما ماما روجل له ما خوجل ده ته راسه د څه په خوا کې څه کوې نو چې ما قرباني وکړه زه تیم نیسه نو وروره زه خپله خبره پاکه کړم زه د چا د مور د ډوډۍ سره نه یم راغلی زه شجره لرم زه خاوره لرم نو دا به دې مخکې راکړم زه شجره لرم زه خاوره لرم زه نصاب لرم زه پوهه لرم زه کلتور لرم زه ژبه لرم زه یو آزاد بنده یم که زما کلتور څوک مني زما ژبه څوک مني زما مشران څوک مني زما تاریخ څوک مني زما په وسایلو باندې زما اختیار مني نو که د چا بل چا شعر که نه شي خو زه اوبه مو سره یو ځای کړو اوبه منو خو لا اله الا الله محمد رسول الله که زما په دې شعرونو کې یو هم څوک نه مني او که د چا څه مني دا څه مونږ په دې سات تاسو ټول د سات خلک یې تا سره د 16 اکتوبر 1998 د 2003 پورې سوف دا څه وی سو کو ته کوم ځای نه راغلی چا را وستی په بارډر دا دومره مرته کی په مان او بارود او دا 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 څنګه راغله زه خو د وطن باندې ساتم دا څنګه راغله زه به څه کې لاړ شم د کشمیر سره نه لالیږي د پنجاب نه لالیږي د سند نه لالیږي د بلوچستان نه لالیږي ما خو سره پاتې شوی د پالانو ما خو پور دې نه ساتلې او په درانه تنخواه مې ساتلې او پولیس دې ساتلې او انټلیجنس دې ساتلې چې ماما ته تنخواه خو ما به ساتې زه دا حق نه لرم چې زه په دې خاوره کې تاسو ته کوم کله ته زه به څه کوې لاړ شم ولې د څه مقصد دا څه وکړو د کوم ځای نه په دې به موږ څه نه پوه کړې نو بهر هم بیا لږ پیرنګ خط را کړې څه خبرې مو وکړې خو د کارډیو نه وکړو شی دا دی وای
وی تا خو زما د عمر کې پوره تا بیا کړی دا زه پې خبر یم زه کابل یم زه به نه ورکېږم زه څنګه ورکېږم زه بل ورکوم زه دا ورکېږم نه خو زما بلې ورځې په ما په کور کې زما په کوڅه کې زما په ګاونډ کې سهولت کار پیدا کړو او د هغه خلکو نه لږې پیسې واغستې مونږ کړې کمم د سهولت کار غوږونه په هغه وخت کې کمولې راچل به نه شو بل نه داسداریان ښکلی خلک یې پوه خلک یې عزتمن خلک د سړي په کور کې چې ته په یو غوجل کور ولګي نو خلک پلوا د مالت را غون کې ورته چا د څنګه اوس څوک لکه دا دو رمیز په مونږ تیر تا چې ته دوه درې کسان یو ځای شوي چې دا په دې خبره باندې دا څوک و کوم ځای نه دا موږ نه دا نه وایي نو دا ودا د مخکې نه نه وایي تا درې کسان چې دا په کوڅه کې ځای شي په روغه خبره باندې وباس کړي چې ته څوک و موږ نه وایي نو بهرال کیږي وا وای ما خمران د غاړې تاو کړ ما خمران د غاړې تاو کړ څه چې ما کین سي چې چل سي د ګنا ما به او پیر نه دی زه په هر میدان از دل شي سره خو زما او دواله یا خپلت یا تاسو ته سوای هغه ما سردارو وی نو بهرال تاسو د خپل بچو ګوره زمونږ په پښتو کې تر اورسي دا کنه زمونږ په ایدارو بیا به تاسو ویل په ځینې سړونو کې ګوډینه له ګولې یا خوش یو ګول نه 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 تاسو خو دې کوم جاړې تاسو خو دې سن جاړې هغه یې ګول نه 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 تاسو په آزاد د پښتو کې ته دې یو سپیل پرنسپل ته کنه چې له کوم پرنسپل څخه ته پښتنه مور دې پښتنه ده دا ما دا بچې پښتنه ده زه پښتنه ته دا ما دې بچې نه خو ورکړې اپو دې کوم جوړ کړې خیر دې زما کولا دې په کې سبا په پتی نه کې دا په دې باندې کلچر ما پښتي په تا ټول نه دا تر شي ستاره میډیا شته ستاره چینل شته تاري سره شته اخبار شته څنګه دې څنګه خان کې یا په نو ماما تر دې راځي چې وګونه ونه سو ته وګورې چې په خپل نه کوته نه ما مزه کو هغه د نن دغه شی په وړي چې ته کرای وګه چې په خپل نه نو کته دا خبره ما وکړې په دې باندې بکا سر مونږه د خپل استاد ریاض خان وایي ریاض دا خبرې کړلې خو ما په ډېر غم او په پریشانې باندې یو پیژم چې زما بیرته خلې او په پریشانې او هغه په ډېره ښکلې اسانه طریقه په کلیواله جمع کې د خپل ماحول په جمع کې او هغه کارونه چې هغه کېږي ګوره ګوره ستا په شاعرۍ کې د کام جړا نشتی د کام اړتیا نشتی د کام اریانه نشتی ته څه په دې په دې زه ستا شاعري کې کولی وم بیا به د رانه رانه جنی را خیالا خیالا پیار پس از گلی ما راوڑی نیل پڑی بگا دا بولی پر ایک زمان سی دس ما چوگئے ما دا کامی شایری را کم باویر کا ما دا خپلو و سیاری نا خبر کا ما سر جسوم را زور زورم کی که ما دا گی نا خبر کا زجل ما جسوم را سو پیس تکی ما دا گی نا خبر کا شایری خدا نلا جو ورا او در یوزی اکیل سو چایر دی شایر سترگی دی بینا سترگی دی سترگی د زه ټول په کمیره په سماج باندې نظر د تاسو وکړ تاسو دومره زه کله کله دې باندې نو وته نو ته مې څو کوی په خپل په قران کې دې په تلو جوړ په شارجه کې په دوه بیت کې څه ودی نشه مړ نه ته ټول کې او مل کنا په دې کې وینې د خر ژوند ولکا تاله چې خدای پاک یوازې په دې سواد کې څو نو بدل کړی دا ته ماته په پنجاب کې د اټک اواره د جیل مو پورې وګه ما ته یو ورو په پنجاب باندې خپل وګ باندې کې نه باقي وګورس نو ما سره ځنګل دی یا ما سره خپل وګ دی یا ما سره بیلې دا یا ما سره دی مونږ دی یا ما سره ګاسین دی یا ما سره کویلا دا یا ما سره تیل دی زه په سفر یم نه زه په داخله په د سفر په یو مالین ساتل نه بهاله وی سما پنر د پیران گریوان کا لاس اچوم
Sama pannele dhe piran krevan të lasa që unë, që dhe musatën të dhe gjithë për zonë orë që. Dere dhe në mënë.